پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم مشاهدين، أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها ده رسول الله عليه الصلاة والسلام محبوب ببي أو ده مؤمنان مور أو بأمة إسلامي باندي دير لي إحسان ده وجدادة عائشة رضي الله عنها ده رسول الله عليه الصلاة والسلام دير أحاديث أمة إسلامي تفيش كردي أولي وبقي ده كمال صفتون ني چه الله سبحانه وتعالى ده و أسمانون نبرا عائشة رضي الله عنها په دفاع کې قرآن حکیم نازل کړي. اولی به په کې د کمال صفاتونه نه چې د عائشة رضي الله عنها تربیت د نبوت په کور کې شوې ده. اولی به په کې خیر نرازي چې د عائشة رضي الله عنها تربیت محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام کړي. ډیر د خیر صفاتونه په کې دي. یو څو صفات به موږ بیان کو او داسې صفات دي چې هغه زموږ دپاره په هغې کې یو درس دی. عائشة رضي الله عنها كي يو دا عبادت دير صفت بكي و ديرا لوية جذبة و دا عبادت سرا دي بارا كي يو واقعا سرط راوري دا عروة رضي الله عنه فرماي دا دا عائشة رضي الله عنها خريده و إذا دا عائشة رضي الله عنها سلام ترالما أو ترالما و عائشة رضي الله عنها پا منزبان دي ولارا و او د سورة تور دا آیات تلاوت کوو چې فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم د جنتینو دا واقع په کې بیان شوی ده چې جنتین به په جنت کې وای چې الله سبحانه وتعالى په موږ باندې احسان وکړه چې موږ د عذابونو نه بچ کړلو او د جنتونو دا نعمتونه راته راکړل. وایي دا آیات تلاوت کوو وترددها وتبكي او ژړلې. عروه فرمایي وایي زه ودرېدلم چې سلام به وګرځئ او زه بیا سلام وکړم. وایي حتی مللت القیامه زه ستړی شوم په ولاړه باندې او وایي بیا لاړم بازار ته چې زه سودا به واخلم چې واپس رالم نو بیا به د عائشې رضی الله عنها سلام وکړم. وایي چې واپس رالمه عائشة رضی الله عنها هماغسې په منځه ولاړه ده او دغه آیات تلاوت کوي او ژاړي. نو هسې په دې کې دا یو درس زموږ دپاره پروت دی او خصوصا زموږ د امت اسلامي د خویندو دپاره چې زنانه صرف د دې دپاره خو نه دي پیدا شوي چې د کور صفایي وکړي او د ماشومانو تربیت وکړي او د خاوند خدمت وکړي. نه، هغې د دې سره سره په کار ده چې د عبادت هغه جذبه ورسره وي او څه ناڅه د الله سره تعلق وي، د الله بندګي کوي. بل صفت د عائشې رضی الله عنها هغه دا دی چې عائشې رضی الله عنها کې د حیا ډېر لوی صفت پکې و، ډېره حیاداره زنانه وه. یوه واقعه کې راځي عائشة رضي الله عنها فرمائي وي كلا چه رسول الله عليه الصلاة والسلام زما پا کمره کی دفن شه او ابو بكر صديق رضي الله عنه اغم سر دفن شه او زبا كلا دي خبالي کمره ترات لما نو چه کم زما لپتا یا وغيره دا سه کم لباس شه دا و مالره که او دا بمویلی چه هذا زوجي و هذا ابي دا يوم خاون ده و دا بل مپلار ده. خوي كلا چه عمر بن خطاب رضي الله عنه دفن شه او نو وایي زه کله چې بیا ورغلی مه نو ما په خپل ځان باندې خپله لوپټه کلکه راچولې. نو په دې کې دا یو درس دی چې د حیا ډېر ښکلی صفت دی، حیا کې ډېر خیر دی او خصوصا د امت اسلامي زنانه په دې دور کې چې ډېرې فتنې دي او هر طرف ته فتنې عروج ته رسېدلې دي نو په کار ده چې زموږ په سیرت کې داسې زنانه شته دی چې د مړو نه حیا کړې ده. نو په کار ده چې په دې دور کې دا زنانه د ژوندو نه حیا وکړي او د حیا صفت په ځان کې پیدا کړي، ځکه په حیا سره د زنانه کرامت او عزت محفوظ کیږي او دنیا کې زنانه چې لوی سرمایه لري هغه د هغې کرامت دی، د هغې عزت دی. او کله چې په زنانه کې د حیا صفت نه وي نو هغې دا سرمایه ضایع کیږي، دا عزت یې ضایع کیږي، دا کرامت د هغې ضایع کیږي. بل صفت په عائشې رضی الله عنها کې هغه دا و چې د کرم او د جود او د سخا صفت پکې و. ډېره سخي زنانه وه، دا صفت پکې ډېر زیات. دې باره کې یو واقع راځي
وي عبد الله بن زبير رضي الله عنه عائشه رضي الله عنها تا ډیر مال ولېګ او په دغه ورځ باندې غره جوه او کله چې د مال را ورسید نو عائشه رضی الله عنها د فقرا او مسکینان چې کوم د علاقه کې دایره ټول کړ او دا ټول مال ور باندې تقسیم کله چې ما خامشه او افطاری کول نو خپل وینځ ته او فرمایل کسي راوړ چې زدا افطاری په وکم هغه ته فرمایي و یا ام المؤمنین دومره مال تراغو کدینه لګ مونږ ترا کړې وې نو مونږ په غوخه په خسته او نن په خکړې و تا به د افطاری په غوخه باندې کړې نو عائشه رضی الله عنها ته فرمایي چې مخکې به راته ویلې ما ته صفته و یعنی دومره د صفت به کیو چې اذان تنایر شي او دومره د خیر صفت به کیو د سخا د جود چې هغه مال ټول تقسیم کړو یو بل حدیث امام بخاری رحمه الله راوړی دی عائشه رضی الله عنها فرمایي وي دخلت امراه یو زنانه راله او دو ماشومان یې ورسره وي تسأل لها د هغې دپاره سوال کوو چې سره کړي چې د ماشومان یې وخوري وایي ما سره په دغه ورځ باندې څه نه وو یوه کجوره راسره وه هغه مې ورکړله وایي دا کجوره چې د زنانه واخیستله نو دای په دې منځ باندې دوه کړله دا یوه حصه یوې ماشومې ته ورکړله هغې وخوړله او دا بله حصه دې بلې ته ورکړله خپله ته څه ونه خوړل خو دې تعجب وکړه او دا وجه دی چې دا مور چې د بچو سره ډېره سخته مینه کوي نو که هغه وږي مې هغه ولږه برداشت کوي خو خپلو بچو ته یو څه فایده کړي کله چې دا زنانه ووتله رسول الله علیه الصلاة والسلام راغې نو عائشې رضی الله عنها ورته وفرمایل چې یا رسول الله داسې زنانه راغلې وه او داسې واقعه وشوله د الله رسول ورته وفرمایل وایي دا یو امتحان یې چې کله چاته لورینې ورکړی شي ځکه چې دا جنکۍ او لورینې داسې چې دا تربیت ته ډېرې محتاج وي او د دې ډېر غم پکار وي او تربیت یې هم سخت وي نو وایي څوک چې په دې باندې صبر وکړي کن له سترا من النار د دې د وجه نه بیا الله سبحانه وتعالی د اور نه وساتي نو دا یسو صفات موږ د عائشې رضی الله عنها بیان کړل الله سبحانه وتعالی دې وکړي چې زموږ د امت اسلامي خویندې دغه زنانه د ځان دپاره د اقتدای نمونه وګرځي او دا د خیر صفات په دې وکړي م الله سبحانه وتعالی راولي والله تعالی اعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. د شیخ محترم د عائشې رضی الله تعالی عنها متعلق او د هغې د زندګۍ د نمونو متعلق ډېرې فایدمنې خبرې وکړې. عائشه رضی الله تعالی عنها د مسلمانانو مور ده او الله رب العالمین هغې ته په دې امت کې ډېره لویه درجه ورکړې ده. او عائشه رضی الله تعالی عنها هغه زنانه تېره شوې چې الله رب العالمین ورله ناشنا علمونه ورکړي وو خو د هغې متعلق یو څو خبرې چې هغه ډېرې ضروري دي. یو خدای چې داغې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره واده وشو نو داغې عمر 9 کاله او چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو نو داغې عمر 13 کاله ټول 9 کاله عمر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره تیر کړی دی. عام زموږ د معاشرې زنانه چې د 9 کالو نواله تر 13 کالو پورې نو هغوی داسې د جامو او د ښایست او د خوراکونو شوق ډېر لري. د عائشه رضی الله تعالی عنها دا فضیلت او کمال چې هغه په دغه عمر کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره عمر تیر کړی دی او ډیر زیات احادیث یې یاد کړی دي بلکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په ډیرو مسایلو کې سوال او جواب کړی دی. په ټولو صحابیانو کې یو عائشه رضی الله تعالی عنها وه چې هغې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره سوال او جواب ډیر کړی دی. دویم اغې دې ټول امت ته هغه مسایل بیان کړي دي چې د هغې تعلق د ښځې او د خاوند دي او د هغې دننه د کمرې چې کوم تعلقات دي هغه مسایل یې هم امت ته بیان کړي. که دا مسایل یې امت ته نه وی بیان کړي نو بیا به دا امت په مشکلاتو کې وي او د دغې مسایلو په حل باندې به نه پوهېدلې. هغې به دې ټول امت باندې احسان کړی دی د خپل ځان خیال یې نه دی کړی خو هغه مسایل یې د امت ته بیان کړي دي چې د ښځې خاوند یو بل سره څنګه تعلق څنګه مینه او د هغې نه علاوه چې نور کوم مسایل دي هغې هم بیان کړي دي. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنها په ټول آل کې الله رب العالمین خیر اچولی و. عائشه رضی الله تعالی عنها ته الله رب العالمین په قرآن باندې ډېره پوهه ورکړې وه تر دې پورې چې ډېرو صحابو ته به مسلو کې څه مسله راله څه مشکلات به راله نو عائشه رضی الله تعالی عنها ته به یې مراجعه کوله دې به ورله د هغې مسلې جواب ورکړ. دریمدار چې دا په عربی باندې ډېره ښه پوهېدله د قرآن کریم په نصوصو باندې پوهېدله
د استدلال په طریقه باندې پویدله. الله رب العالمین ولې په دې علم کې یو تمکین ورکړی و. نو د عائشې رضی الله تعالی عنها په دې ټول امت باندې ډېر احسان دی. د دې وجې نه ټول اهل سنت والجماعت د عائشې رضی الله تعالی عنها سره محبت کوي، بلکې د خپلې مور نه ورسره ډېر محبت کوي. الله رب العالمین دې ورسره په جنت کې مونږ یو ځای کړي، او الله رب العالمین دې د هغوی په لار باندې زمونږ دا ټولې زنانې روانې کړي. جزاکم الله خیر. شیخ عبدالرحیم صاحب، ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سیرت بیان کو مختصر، او د هغې د ژوند اهم یو څو خبرې بیان کړې. عائشه رضی الله تعالی عنها په دې ژوند کې مونږ ته یو دا خبره معلومیږي چې د دې سره چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په زنانو کې د ټول نه زیات عالم او زیات احادیث د غنه په زنانو کې نبی علیه الصلاۃ والسلام نه نقل کړي دي، عائشه رضی الله تعالی عنها د زنانو په مسلو کې شرم نه دی محسوس کړی. چې بعضې څنګه چې شیخ صاحب وفرمایل چې د کمرې دن نه کم زنانو د ښځې او د خاوند تعلق وي، عائشه رضی الله تعالی عنها غټ وټو صحابو ته غټ وټو خلکو ته بعضې وخت کې ضرورت راغلي مسالې بیان کړل، شرم نه دی محسوس کړی. او څنګه چې زموږ په مشوره کې عام طور د زنانه چې کومې مسلې دي هغه د ماهواري سره تعلق ساتي، هغه د نورو مسلو سره، نو خلک حیا کوي او شرم کوي نه بیانوي. حالانکه په دې باندې د زنانو ډېر عبادت خرابیږي، او ډېر د زنانو الله سبحانه وتعالی نه فرمانۍ تي کیږي، د سړو نه پکې کیږي. نو یو دا اهمه خبره ده چې موږ له په دې کې شرم نه دی پکار، پکار یې تپوس وکړو او معلومات وکړو او ځان پوه کړو، د هغې مطابق موږ خپل ژوند تېرو. دویمه دا ده چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سره چې نبی علیه السلام وعده کاو، نو دا یو لوی مقصد د پاره و. یعنی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته خو نورې زنانې هم ډېرې وې، خو د نهو په کال عمر کې چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سره وعده کاو، نو دې مقصد نبی علیه السلام دا و. د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه دا ځوانه وه، پیغله وه، ذهینه وه، نو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام نه حدیث یاد کړي، او د نبی علیه الصلاۃ والسلام دا احادیث او د نبی علیه السلام سنت امت ته ورسی، او دا په ښه طریقه باندې زده کړي. او عمر یې کم عمر کې واده شوی وه، نو ډېر عمر الله له وروسته ورکو چې وروسته وخته پورې تقریبا د خلفای راشدینو دا دور پرې تیر شو او خلکو د دین بیاناو. نو چې کومه زنانه چې خلک رشته کوي، نو پکار دی چې جنۍ علم دا حق حاصل دی چې هغه هم دا سوچ وکړي، هلک هم دا سوچ وکړي چې زموږ د دې واده مقصد څه دی. یعنی صرف د خواهش نه علاوه نور هم د ژوند یو مقصد دی چې سړی هغه مقصد تحت ځان له رشته خوښه کړي او د هغې مطابق واده کوي. الله سبحانه وتعالی دې د عائشې رضی الله تعالی عنها ژوند زموږ دپاره نمونه وګرځي. پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی، مسلمان د یو بل رور دے. پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی، مسلمان د یو بل رور دے. او ابو دیو جمعه ته زلانه نلته وجه سیبو اغه مونږ کول نه مونږ منځ نه مخ کې نیت وتړو په خله مندي سره تخلاصه دسي سال فازه وین یو دا وګونه کله چې تکبیر کولو نن دسي چلی کولو او یا دسي لې بارګه س شرعي حکم دی بچا دې سچ یو خو تا ویل اجي سیب ده کنه اجيان خو الله سبحانه وتعالى دې زونه زمون غورونه اوری یینی دا ټول دی الله حجیان کی، او الله سبحانه و تعالی دی حج قبول کی. حج یو بهتر عمل دی، چار چا وکو په حج باندې الله دی انسان ټول گناهونه ریجی. منګه په دې معاشره کې دا کمزوری ده چې منګه سیز د کړی من په غی باندې پختو راټینګ کړیو او په غی جوخ ولاړیو. منګه دا کوشش نه کوو چې دا مونږ دی یا دا عبادت دی، ما په سکول کې یا په کالج کې یا په کور کې یا په نیا نه یا د نیکنه یا د چرته کم چا مشر نه زده کړی دی. دا د لګو ګورم چې دا د قرآن د سنت سره مطابق دی او کنه دی، څه کمزوري خو پکې نه ده. دا زموږ کمزوري ده، اکثر خلک موږ په خپل ګورو، او دا دیوه خبره نه ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام په دور کې په خپل نبی علیه الصلاۃ والسلام په محراب کې ناستې مسیح نبوي کې مدینه منوره کې، او یو هلک راغی نوجوانو مونځ وکړو خو په مونځ کې اعتدال هم نه و او اطمینان هم نه و. اطمینان دی ته وایي چې سړی رکوع کې ایثار شي، سړی په سجده کې ایثار شي. اعتدال دی ته وایي چې سړی د رکوع نه پورته شي سیده ودرېږي، یا د سجدې نه بره شي سیده کینی. نو دا دواړه هغه کې نه وو. نو چې مونځ وکړو، سلام وګرځاو، روان شو، نبی علیه السلام سلام وکړو، ایسته روان شو. نبی علیه السلام ورته وویل، وفرمایل چې ارجع صلی فانک لم تصلی، واپس شه، مونځ وکړه تا مونځ نه دی کړی. بیا مونځ وکړو، بیا روان شو، بیا نبی علیه السلام ویل مونځ وکړه تا مونځ نه دی کړی. بیا درېیم ځل مونځ وکړو،
بیا روانېدو بیا نبی علیه السلام وفرمایل چې مونږ وکړه ساده مونږ نه دی کړی تا مونږ نه دی کړی فإن کلم تخ مونږ نه دی کړی نو هغه لږ داسې محسوس نبی علیه السلام محسوس کړی دی اوس تنګ شو لکه نبی علیه السلام هغه ته مونځ ښودلی دی په حدیثو کې مونځ به څنګ کې هغه مونځ په حدیثو کې راغلی دی د مونځ طریقه نبی علیه الصلاة وسلام تر دې پورې چې نبی علیه السلام سلام ګرځولی دی او سلام نه وروستو نبی علیه الصلاة وسلام خپلې شونډې مبارکې داسې خوځوي خاموش نو صحابه دې تپوس کوي چې یا رسول الله تا مخکې چې کوم اذکار کول مونږ ته اندازه کېده چې ته سبحان الله والحمد لله والله اکبر وې اللهم انت السلام ومنك السلام تبارک د یاد الجلال والاکرام دعا وې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دا دعا وې لا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه له النعمه وله الفضل وله الثناء الحسن دا دعا وې نن دې شونډې لږ بل شان دې وغځولې یعنی صحابه به دونه جور او وړې وړې خبرو تپوس کاو نو نبی علیه السلام ورته د هغې وضاحت وکړو نو دا کم ځای کېدی چې نبی علیه السلام به دا الفاظ ویلي چې نیت مې وکړو زړه د اخلاصه څلور رکاته فرض په دې زیر وخت د مازیګر په دې زیر امام پسې دا ټول ټکي به ویلي مونږ ته به نه رارسېدلي حدیثو کې به نه وي دا ټکي چې کم مونږ وایو نیت مې وکړو زړه د اخلاصه دا په احادیثو کې نشته دی دا صحابه نه دي ویلي دا زموږ چې څونه ائمه تیر شوي دي امام ابو حنیفه رحمة الله علیه امام شافعي رحمة الله علیه امام مالک رحمة الله علیه امام احمد بن حنبل رحمة الله علیه ټول ائمه یو امام هم د نیت ذکر کتابونو کې نه دی کړی دا مونږ خلکو د ځان نه داسې یو ترتیب جوړ کړی دی یاره په دې باندې زړه ته سکون میلاویږي او توجه برابرېږي حالانکه دا په بدعاتو کې راځي او دا ښه عمل نه دی چې انسان یې کوي چې نبی علیه السلام یو ټکی نه دی ویلی مانځه دپاره او مانځه دپاره نبی علیه السلام یو شی نه دی ضروري حج عمرې دپاره نبی علیه السلام الفاظ ویل دي حج دپاره په خولې باندې اعلان کړی دی عمرې دپاره نبی علیه السلام په خولې باندې اعلان کړی دی د بل عمل دپاره نه د روژې دپاره نه د مونځ دپاره نه د جنازې دپاره بل عمل دپاره نبی علیه السلام په خولې باندې نیت مې وکړ نه وایي تو دا یې نه دی ویلي دا مونږ د ځانه جوړو دویمه دا د بچیا چې مونځ سړی کوي نو چې کله مانځه د سړی ودرېږي نو د ټولو نه اول انسان به د زړه دغه حاضر کړي چې دا ماسپخین مونځ دی مازدیګر مونځ دی ماښام مونځ دی ماسوتن دی فرض دی سنت دی دوه دی څلور دی دا به زړه کې حاضر کړي زړه کې نیت ویلی کېږي د زړه ارادې ته په زړه کې به حاضر کړي بیا به تکبیر تحریمه چې وایي نو تکبیر تحریمه ویل فرض دی دا لاسونو چتول سنت دی خو چې لاس اوچتوي نه په احادیثو کې لاسونه چې دي دا درې دغه به کې راغلي دي یا لاسونه سړی اوچتوي دي د سینې برابر صادر سړی په سر کړی یا کوټ یا د شی لاسونه چې اوچتولی نو د سینې برابر اوچت کې هم صحیح ده او یا انسان د اوږې برابر لاسونه اوچت کړي اوږې ته بر اوږې سره برابري او یا انسان لاسونه برابر کړي اوچت کړي د غوږونو برابر غوږونو سره د درې واړه طریقې جایز دي چې غوږونو سره سره برابري سینې سره او د اوږې سره او چې کله لاسونه انسان اوچتوي نو په کار د لاسونو ګوتې قبلې ته د خپې ګوتې هم قبلې ته او د لاسونو قبلې ته بعضې خلک چې مانځه کې دا غټې غلطۍ کوي چې کله مانځه باندې ودرېږي نو ګوتې د خپې ګوتې ګډې وړي یو خپې ګوتې یو طرف ته تللي یو مشرق ته تللي بلې مغرب ته تللي ګډه وړې یو شمال ته یې جنوب ته نو داسې نه وي پکار شمال جنوب ته نه وي پکار ګوتې قبلې ته د خپو ګوتې هم قبلې ته او د لاسونو هم ګوتې هم قبلې ته پکار وي دواړه قبلې ته او د هغې نه وروسته چې کله په مانځه باندې انسان ودرېږي نو توجه باندې ولاړ وي په توجه څنګه چې معاذ بن جبل رضی الله عنه خپل زوی ته نصیحت کوي چې بچیا چې کله مونځ کوې نو داسې مونځ کوه لکه دا ستا په ژوند کې اخرانی مونځ دی دوباره تا د مانځه ټایم نه میله بیا نه میله بس د دنیا نه ځي اخرانی مونځ دی صلات مود دی داسې مونځ کوه چې ته رسختېږي دنیا نه دا به دې صحیح مونځ وي داسې مونځ الله مخکې ودرېږي چې الله سبحانه وتعالی زما دا خبرې اوري الله مې ویني او داسې مونځ کوه که انک تراه چې تا الله ویني که ستا ذهن نه جوړي زه الله وینم دا ذهن جوړ کړي چې الله خو ما ویني که نه ګوره هم ته سوچ وکړه بچیا ته خو داسې ګرځې چې کوم ځای کیمرې لګېدلي کیمرې په یو بلډنګ کې ګوره هلته خلک لاړې نه توکي خلک په هغه ځای کې بل یو عمل داسې نه کوي ځکه چې کیمره دلکه ما ریکارډنګ زما ښکاري نو اخوا دې حرکت نه کوي دقسې مثال د مونځ دی الله سبحانه وتعالی ملایکو مونږ ته کیمرې لګولې زمونږ ټول ریکارډنګ کېږي زمونږ هر څه د الله مخې ته حضور ته به ځي نو چې مانځه کې سړی ځان ګري مانځه کې سړی ګیره ګري مانځه کې سړی سوچونه اخوا دېخوا کوي نو والله الله به ورته سوي دا مونځ به الله قبول کړي بیا رکو ته سړی لاړ شي په کار دا ده چې رکو کې ښه ایثار شي اطمینان پر رکو کې وکړي بیا رکو نه پورته شي حتی اطاعت دی له چې سیده شي چې کوم سړی سیده نه شي نو هغه انسان مونږ نه کېږي د رکو اطمینان د فرض دی ودرېدل سیده د فرض دی پر رکو کې سجده دې وکړه د دواړو سجدو منځ کې کېناستل د فرض دی اطمینان چې دی دواړو سجدو منځ کې چې کېناست اعتدال وکړي سیده کېنې دا ضروري دی دې نه بغیر مونږ نه کېږي چې څو پورې ستا اعتدال برابر کېننې او کم از کم یو ځل رب غفر لي دا کم از کم یو ځل ویل پکار دی رب غفر لي دا ویې دا مانځه کې بعد داسې غلطۍ دا مونږ کوو د دې بنیادي وجه دا نه ده چې مونږ ته مشرانو مونږ غلط خو مشرانو نه خودلې زمونږ توجه نه وي
مانځته موږ اهمیت نه ورکو موږ خپل منز د الله سبحانه و تعالی د قانون سره او د الله سبحانه و تعالی د کتاب سره او د نبی علی اسلام د حدیث مطابق د کتو کوشش موږ نه کوو ځکه زمونږ د غلطی مانځکی کیږي الله سبحانه و تعالی دونه د عمل توفیق راکړي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فقرآن الكريم كي يودير مشهور سورة ده چه آغا هميش إمامان پا منزك وي أو مختصر سورة ده خوفة دي سورة كي الله رب العالمين يودير عظيم أو يودير غط قصيته إشارة كره وداغ ذكره كره الله رب العالمين فرماي والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود دا سورة دا أو دا أصحاب الأخدود فبارك نازل شوية دا أغوي قصر نقل كي دي أمتا أصحاب الأخدود سوكو أصحاب الأخدود أخدود واي لختيانوتا كندوتا هغه کند چې هغه د وور نه ډکه شي او دا اخدود د نجران په علاقه کې چې د سعودي عرب یو علاقه ده د نجران په نوم باندې د سعودي عرب په جنوب کې د یمن سره نږدې الته اوس هم دا اثار او دا کند شته دلته دا قصه پیښه شوې و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاری حدیث ده صہیب رضی الله تعالی عنه روایت ده هغه وایي چې وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې سوخ مخ کې یو بادشاه د هغه په بادشاهي کې یو جادوګر وو او د جادوګر سره به د بادشاه ډېرې مشورې کولې او ډېر اخذ به داغه نه کو یو وخت دا جادوګر سپینګیره شو چې سپینګیره شو نو بادشاه ته وویل چې اے بادشاه زه کېدېش چې مړ شم نو ته داسې وکړه چې ماته یو ځوان الک راکه چې هغه ته زه د خپل علم وروښیم د خپل جادو او د خپل سحر هغه ته وروښیم نو بادشاه وکتل او په خپل بادشاهي کې یو ځیرک انسان پیدا کړ هغه یې جادوګر ته په لاس ورکړ چې دا جادو هغه ته وروښه دا غلام یا دالک بسار ته جادوګر ته ماښام بیرته واپس کور ته راته یو وخت داسې وشو چې دا غلام په یو لار باندې ځي چې ګوري یو سړی ناست دی په یو ځای کې او هغه یو قسم ته افعال او یو قسم ته حرکات کوي چې دې غلام ته تعجب ورکړ چې دا څنګه حرکات دی نو ورله تپوس ته وکړه چې ته څوک یو څوک نه هغه ورته ویل چې زه داسې نصراني یم او دا زموږ دین دی او د الله رب العالمین د طرف نه دی او دا عبادت دی زموږ نو د غلام او د هلک ورته وویل چې دا ستاسو عبادت به ماته راونهخوئ هغه ورته ویل ولې نه نو غلام به نیمه ورځ د راهب سره یا د دې پادري سره تیرول او نیمه ورځ به جادوګر ته ته بل ورځ چې جادوګر ته لاړ نو هغه ورته غوسه شو چې ته ول ناوخته راځي نو کله چې سبا بیا په دې لار باندې د الک تیریږي نو هغه خپل پادری استاد ته وویل چې ما ته جادوګر داسې غوسه شو نو هغه ورته وویل چې دا خو اسانه طریقه ده کله چې پادری ته تلې نو ورته وایي چې زه په کور کې خلکو ایسار کړی وم او هلته را باندې ناوخته شو او کله چې په کور کې در باندې ناوخته شو او خلکو ورته چې ول ناوخته رالی نو هغه ته وایي چې پادری سره ایسار شوم او هغه راته نن درس ډېر راکړی و په اخر کې داسې وشوه چې دې غلام د دې پادری نه ډېر اخذ وکړ یعنی د نصرانیت دین یې ډېر د ده نه یاد کړ یو وخت داسې وشو چې په کلي کې یو غټ حیوان پیدا شو او په یو لار باندې پروت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې لار باندې څوک نشو تیرېدلی نو دا غلام په دې لار باندې تیریږي دا هلک خلق ولاړ دي او په دې حیوان باندې نشي ورتلی نو الک د ځان سره وویل چې نن به د راهب د دین پته لګي که چیرته دا دین حق و نو نن یې پته لګي نو دې الک د ځان سره وویل چې اے الله که چیرته د دې راهب او د دې پادري دین حق وي نو زه چې په دې حیوان باندې کم ګزار کوم د کاڼې نو هغه باندې ته دا حیوان قتل کو مړې نو غلام چې کله په هغه حیوان باندې ګزار وکړه د کاڼې نو هغه حیوان قتل شو کله چې قتل شو نو د هغه 100% کې یقین شو چې دا دین حق دی بیا دا الک راپاڅېد او د قسمه قسم مرضونو علاج به کوو د الله جله په اجازه باندې او د هغه په اذن باندې یو وخت داسې وشو چې د بادشاه یو وزیر چې د هغه سره په مجلس کې کېناسته هغه ړوند شو چې ړوند شو چا ورته وویله چې داسې یو الک پیدا شوی دی او هغه ته ورشه هغه به له علاج وکړي وزیر رالی د هلک کور یې پیدا کړ او هغه ته وویل چې ما له علاج وکړه او ما زما شفا وکړه هغه ویل زه شفا نه ورکوم شفا الله ورکوي هغه ویل الله بیا څوک دی ویل زموږ رب دی او توحید یې وروښوده ویل که په هغه باندې ته ایمان راوړې
نو زب هغه ته دعا وکم هغه به ستا سترګې بیرته تا ته واپس کې. نو هغه وزیر په ځای کې ایمان راوړو، الک دعا وکړه، الله رب العالمین هغه ته خپل بصر او خپل سترګې بیرته واپس کړې. وزیر چې کله د بادشاه مجلس ته لاړ، نو بادشاه چې ورته وکتل هغه ویل دا نظر د کوم ځای نه او دا سترګې د کوم ځای نه راغلې. هغه ویل دا خو ماته خپل رب راکړې، ویل رب دې څوک دی زه یم. هغه ویل نه، زموږ رب خو بل دی چې دا هغه مونږ عبادت کوو دا دی او دا دی. بادشاه غوسه شو او وزیر یې راونیو، ورته ویل چې دا خبره چې تا د چا نه اخیستې هغه سړی به راخې. وزیر یې ډېر په عذاب کړ، ډېر یې ووهه. نو اخر وزیر ورته وویل چې دا ما د یو هلک نه دا خبره ایزده کړې ده. هلک یې راوست، هلک چې راوست هغه د ډېر تعذیب نه او د ډېر وهلو نه وروسته هغه د پادري ځای ور وښوده چې دا خبره ما د هغه نه ایزده کړې. پادري راوسته، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه ته وویل چې د بادشاه ورته وویل چې دا خپل دین نه واپس شه. نو هغه ورته وویل چې نه زه هیڅکله نه واپس کیږم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فوضع المنشار على راسه، اره یې راواخیستل او د هغه په سر باندې کیښوستل او بیا یې داسې اره که په منځ باندې دوه ځایه. بیا د وزیر نه دا مطالبه وکړه، نو وزیر هم انکار وکړ چې زه د الله رب العالمین دین نه پرېږدم. نو بیا هغه هم په منځ باندې دوه ځای اره کړ. په درېیم پړاو کې د غلام نه مطالبه وکړه چې ته دا دین پرېږده. هغه ورته وویل چې نه زه هم نه پرېږدم. نو بیا خپل عسکرو ته یا خپل پولیسو ته خپل فوج ته وویل چې دا بوزی او د یو غره سر ته وخېژوی او چې کله مو وخېژو د غره نه راګزار کړئ چې مړ شي. کله چې دوی د غره سر ته الک وخېژو، نو الله رب العالمین ته الک دعا وکړه چې یا الله ته زما مددګار شي. نو الله رب العالمین د غره په سر باندې یو قسم ته زلزله راوستل چې خلک پکې هلته مړه شو او الک ژوندی پاتې شو. بیرته بادشاه ته راغل. بادشاه ته چې کله راورسېدو، نو بادشاه ورته وویل چې خلک دې څه کړه. نو هغه ورته وویل چې الله رب العالمین زه د هغوی نه خلاص کړم. بیا بادشاه خپلو پولیسو ته امر وکړ چې دا سړی دریاب ته بوزئ او یو کښتۍ کې کینوئ او دریاب ته وغورځوئ. دریاب ته چې کله بوته، هلک بیا دعا وکړه، نو الله رب العالمین هغه خلک غرق کړه او هلک بیرته بادشاه ته واپس سالم راغی. کله چې راغی، نو هلک بادشاه ته وویل چې اے بادشاه، د هغه پورې ته ما نشې قتل کولی او مړ کولی تر څو چې زما یو شرط نه یو شرط دی چې هغه تا نه یې منلی. نو هغه وویل څه شرط دی؟ ول شرط دا دی چې دا خلک به ټول راجمع کړي، دا ستا په بادشاهي کې او ستا په مملکت کې چې کوم خلک دي دا به راجمع کړي. او کله چې دې راجمع کړه، نو بیا به غشی راواخلې او په لنده کې به کېدی او چې کله دې په ما باندې ګزار کوو، نو دا به ووایه چې بسم رب الغلام، د دې الک د غلام په نوم باندې زه دا غشی دا گزار په ده باندې کوم. نو بادشاه د هغه په خبره باندې عمل وکړ او خلک یې ټول راجمع کړه. په دې وخت کې خلکو ورته وویل چې دا کار مه کوه، خو بادشاه د هغه خبره ونه منل او رعیت یې ټول راجمع کړ، خپل کوم عوام چې هغه یې راجمع کړه او بیا یې هلک هلته یو ځای کېنوه او غشه یې راواخیست. او کله چې دا وویل چې بسم رب الغلام، غشه چې په هلک باندې ولګېده، نو هلک مړ شو، شهید شو. چې شهید شو، دلته عوامو ټولو آواز وکړه چې آمنا برب الغلام، مونږ ایمان راوړو د الک په رب باندې، ځکه چې هغوی ته د الک حقانیت معلوم شو او دا ورته معلومه شوه چې الک په حقه باندې دی او بادشاه په باطله باندې دی. نو کله چې هغوی ایمان راوړو، بادشاه غوسه شو او امر یې وکړ چې څوک د خپل دین نه نه اوړي او د الک د دین نه نه اوړي، نو هغه به مونږ غور ته اچوو. او کندې وکنستلې او لرګي راوړه او په دې کې ډېر عظیم وور بل کړه. کله چې وور بل کړه، نو بیا خلک راوستل یو یو او ورته وویل که څوک د الک د دین نه نه اوړي هغه به دې وور ته غورځو. نو خلک ټول راله او وور ته غورځېدل. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په آخر کې یو ښځه راله چې د هغې سره یو ماشوم و او دا ماشوم یې په غېږ کې و. کله چې دا وور ته نږدې شوه، نو بیرته شاته شوه د دې دپاره چې هغې خپل په دې ماشوم باندې زړه خوک شو چې دا ماشوم خو هېڅ ګناه نشته، ځکه ور ته ور وغورځم خو خیر دی، خو دا ماشوم خو ماشوم دی او د هغه هېڅ ګناه نشته، نو د دې ماشوم د وجې نه به زه پاتې شم. نو رسول الله سلام فرمایي چې د ماشوم ورته وویل په غوږ کې چې اے مورې، ته په حقه باندې او ور ته ور غورځه. نو بیا هغه هم دې ور ته ور وغورځېدل او د ده کوم عوام چې و مسلمانان چې و دا ټول ختم شوه او په هغه ور کې وسوځېدل. او دوی ورته چار چاپیره داسې ناست و لکه څنګه چې الله رب العالمین دې مونږ وساتي، لکه څنګه چې مونږ دې ورته ناست یو. نو الله رب العالمین فرمایي چې اذ هم علیها قعود، دا بادشاه او د ده وزیران دا خلک دې ورته ناست و. او وهم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود،
او دوی چې کم کار کوو په دې باندې دوی بالکل حاضر و او ورته کتلې چې خلک په ور کې سوځي خو بیا په ځل کې رحمت او په ځل کې رافت او په ځل کې هیڅ رحم نه راته او د دې خلکو ګناه دا و چې وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد انتقام د دې وجنه د دې خلکو نه اخیسته چې هغه صرف او صرف په الله رب العالمین باندې ایمان را وړو او بیا الله رب العالمین فرمایي چې ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق کوم خلکو چې دا مؤمنان سوځلي وانه د هغوی دپاره به د عذاب د جهنم او هغه عذاب به چې هغه انسان سوځي او د دې قصې نه یو مسلمان پاتې شوه او په هغه وخت کې چې هغه ورته نه و لیدلی هغه مسلمان بیا لاړ او په حبشه کې نجاشي کوم بادشاه چې په هغه وخت کې هغه ته درخواست وکړو چې داسې زموږ سره ظلم وشو د بتپرست بادشاه د طرف نه نو هغه یو لښکر راولېږه د ابرهه په قیادت کې چې هغوی بیا په یمن باندې حمله وکړه او ابرهه هلته بیا بادشاه شو هغه بادشاه یې مړ کړو ابرهه چې کله بادشاه شو نو څه وخت وروسته بیا د اصحاب الفیل چې کومه واقعه وه چې ابراهه خپل بادشاهي ته وکتل چې زه خو غټ سړی یم او دا دی او دا دی نو بیا د مکې د نړېدلو او د ورانولو اراده وکړه چې بیا په هغه باندې الله رب العالمین په مکه کې عذاب راوسته نو الله رب العالمین دې وکړي چې موږ د عذابونو نه وساتي او الله رب العالمین دې وکړي چې زموږ نه د دین خدمت واخلي دا یو الک و خو چې کله یې اخلاص وکړو او د الله رب العالمین د دین د فارې جې د جهد وکړو الله رب العالمین د دفه لاس باندې څومره خلک مسلمانان کړه او د دې ټولو خلکو د اسلام ثواب به هغه ته رسیږي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين مسلمان د یو بل ورور دی دوی هر یو د بل غم خور دی د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت شروای کړی روری هوا د مینا هم دردی